سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبر پښتو ته ښه راغلاست. زه یم ستاسو ورور کامران احمد. نن به په دې ویډیو کې چې دی موږ او تاسو په چیلنجز باندې کار کوو چې نن هغه تیر درس چې کوم موږ لوستلی و چې هغه سلیکټ سټیټمنټس و، نو په هغې کې هغه ځینې آرډر بای کلاز، همداسې لایک الایک، همداسې بټوین او دا نور کوم چې موږ هغه سټیټمنټس لوستلي وو، نو په هغه کې ځینې چیلنجز دي، هغه باندې به انشاءالله نن کار کوو. زه به تاسو ته صرف هغه چې دی لږ په دې ویډیو کې وښیم چې تاسو باید په دغه چیلنجز باندې کار وکړئ. راځم هغه چیلنجز تاسو ته ښیم دلته چې موږ سره کوم چیلنجز دي. تاسو باید دا سالو کړئ. په دغه ویډیو کې زه تاسو ته ښیم چې په موږ لکه څنګه چې په دې تیرو ویډیوګانو کې په لایک الایک، همداسې بټوین، ان اپریټر باندې، لیمټ باندې، آرډر باندې، آرډر بای چې کوم دغه وکنه، همداسې ټایپ آف اپریټرز باندې، ویر باندې، په دې باندې موږ کار وکړو. او په دې کې ځینې چیلنجز دغه ما تاسو ته تیار کړي دي، نو په دغه چیلنجز باندې تاسو کار وکړئ. که چاته څه پرابلم و پکې، نو تاسو کولی شئ هغه ما ته په واتس اپ باندې یا ما په ایمیل باندې ما سره شیر کړئ او ما ته چې دغه پرابلم دی، نو دې سلوشن چې هر چا پیدا کړو هغه ما ته تاسو کولی شئ په واتس اپ باندې د ویریفیکیشن دپاره راولئ چې دا سرجي دا وګورئ چې دا صحیح دی که نه. نور تاسو خپله هم پوهېږئ چې کله مو سالو کړو تاسو ته خپله هم پته لګېږي. لومړنی چیلنج دا دی چې تاسو به په دغه کې چې کوم دغه ما درکړی دی ډیټابیس، په دغه ډیټابیس کې تاسو پیدا کوئ چې how many payment transactions were greater than 5. نو کوم هغه ټیبل هغې کې به تاسو یو ټیبل ګورئ، ټیبل کې به ګورئ پیمنټ ټرانزیکشنز به ګورئ چې د 5 نه ګریټر څومره دي. نو دې دپاره به تاسو خپله پوهېږئ چې کوم سټیټمنټ موږ یوز کړو او کوم کنډیشن موږ یوز کړو. دا ستاسو دپاره هینډ دی. دویم چیلنج همدا دی چې how many actors have a first name that starts with a P. نو تاسو ته مې دې باره کې هم ویلو چې مونږ سره کله یو لیټر معلوم وي په یو نوم کې یا او نور معلوم نه وي، نو د هغې دپاره به مونږ څه کوو او څنګه به پیدا کوو. نو امید دی چې تاسو دا دې چیلنج باندې هم پوه شوي. نو هینډ مې درکړو ستاسو دپاره چې کوم شیز به مونږ استعمالولو چې کله به مونږ سره یو لیټر پکې ورکړو. همداسې دریم چیلنج مونږ سره دی چې how many unique districts are our customers from. نو د ډسټرکټس ته پام وي چې دا ډسټنکټ نه دی، صحیح ده. نو دا هینډ ستاسو دپاره کافي دی. how many unique districts are our customers from. نو دې کې یونیک ډسټرکټس پیدا کړئ چې څومره موږ سره دي، خو دې ته مو پام وي چې تاسو به دې صرف کوانټټي پیدا کوئ، صحیح ده. هغه کوانټټي پیدا کړئ، دا کافي ده. همدغې سره ریلیټډ موږ سره یو بل کوېشن دی چې retrieve the names of those distinct districts from the previous question. دا کوېشن چې کله هغه کوانټټي پیدا کړه د ډسټرکټس، بیا د هغې هغه نیمز تاسو شو کړئ چې کوم یونیک یا ډسټنکټ ډسټرکټس موږ سره موجود دي، هغې هغه نیم تاسو شو کړئ. نو دا څلورم چیلنج دی. همداسې پنځم چیلنج موږ سره دی چې how many films has a replacement cost between 5 and 15. نو 5 او 15 ترمنځ چې کوم ریپلیسمنٹ کاست دی د ځینو فلمونو هغه تاسو پیدا کړئ، صحیح ده. نو دا چې دی دې باندې تاسو پوهېږئ چې بټوین موږ الریډي هلته سټډي کړی دی، دا هم تاسو دپاره یو هینډ دی. نو دغې باندې ځان لږ پوه کړئ او دا چې دی هینډ مې تاسو درکړو، دا سالو کړئ. او پنځم سوري دلته شپږم چیلنج دی، ما پنځم لږه شپږم چیلنج دا دی چې how many films have the word true man somewhere in the title. که دې باندې سوچ وکړئ نو دا هغه تیر لیکچر سره چې دی لږ ریلیټډ، سوري تیر چیلنج سره لږ ریلیټډ دی. نو دې کې دا وایي چې ځینې داسې نومونه پیدا کړئ چې د هغې په میډل کې چې دی ترو مین وي. نو تاسو ته چې دی هم په سټارټ کې هم په اینډ کې معلوم نه دی چې ستاسو کوم لیټرز دي. نو هغه چې دی هغې دپاره به څه یوز کوئ، هغه ما تاسو ته الریډي ویلي چې کله موږ سره په سټارټ کې یا په اینډ کې کوم لیټر معلوم نه وي، نو موږ څه شی یوز کوو. نو دلته چې دی اوس دواړه کیسز دي، نو تاسو یو هینډ مې درکړو، هغه یوز کوئ، صحیح ده. نو امید دی چې په دې چیلنجز تاسو پوه شوي یئ. که چاته بیا څه پرابلم و نو تاسو کولی شئ ما څخه په واتس اپ او ایمیل باندې تپوس وکړئ.
اوس وخت لپاره خو ورته غواړم پاینده ویډیو کې په نیکسټ ټاپک باندې ان شاء الله خبرې کوو. الله پامان.